تازه خبر د طالبانو پر ضد نوی ګوند جوړ شو. طالبان څنګه له سختو فشارونو سره مخ دي؟ له پنشیر مقاومت څخه وروسته طالبانو ته څنګه بل سرخوږی پیدا شو؟ نور جزئیات په ویډیو کې را سره وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. السلام علیکم، ستړي مشئ. د ترهګرو طالبانو ضد د ملي ازادۍ ګوند په نامه ګوند جوړ شو. د بهرني فشار ترڅنګ په ترهګرو طالبانو داخلي فشارونه هم ورځ په ورځ زیاتیږي. لومړی په کابل باندې د ترهګرو طالبانو له تهاجم څخه وروسته د پنشیر مقاومت لومړنی سرخوږی و چې ترهګرو طالبانو ته جوړ شو. شنونکي وایي چې په پنشیر باندې د طالبانو تهاجم یوازې ترهګرو طالبانو ته نه، نور دښمنان وزېږول. د یادونې وړ ده چې پنشیر یوازې یوه دره نه بلکې لسګونه پري درې لري. ترهګرو طالبانو یوازې د پنشیر هغه سیمې نیولې چې په عمومي سړک پرتې دي. د ملي مقاومت د جبهې ځواکونه اوس هم شتون لري او مقاومت دوام لري. له بلې خوا ترهګرو طالبانو د پنشیر له خلکو سره قومي رابطه کوي. عوام بې ګناه پنشیران وژني. ډیر وخت کېږي چې ترهګرو طالبانو په پنشیر غذایي توکي، برېښنا او انټرنیټ قطع کړي دي. د ترهګرو دغه غیر انساني کړنې د پاکستان د پوځ په څیر کړنې دي چې د قوتي پښتونخوا په پښتنو یې عملي کوي. دویم، د ترهګرو طالبانو پر ضد د ډیر زر د داعش ډله په فعالیت پیل وکړي. په داسې حال کې چې ترهګر طالبان دغه ډله کمزوري بولي، خو حقیقت دا دی چې داعش ډله د امریکا له وتلو څخه وروسته په سمبالېدو لګیا ده او غواړي هر څه زر ترهګرو طالبانو باندې حملې وکړي. د داعش ډله ترهګر طالبان اجیران او جعلي مسلمانان بولي. دریم، د ترهګرو طالبانو حکومت قومي دی او یوازې هغه پښتانه پکې ځای پر ځای شوي چې په حقیقت کې افغانان نه بلکې د کوټې ښار پښتانه پاکستانیان دي. دوی هغه پښتانه دي چې د افغانستان ضد او د پاکستان د ګټو او پوځ لپاره شپه ورځ فعالیت کوي. د دغې کسانو تر ټولو مهم مشر مولانا فضل الرحمن دی چې پښتو وایي خو افغان نه دی. څلورم، د ترهګرو طالبانو ترمنځ ستر اختلافات پیدا شوي. دا ویلو وړ ده چې ترهګر طالبان دوه رهبري لري. لومړنۍ رهبري د لوی کندهار د طالبانو سره ده چې په راس کې ملا برادر اخوند دی او دویم رهبري د حقاني شبکې ده چې په راس کې اوس انس حقاني دی. د راپورونو له مخې د انس حقاني او د کندهار د طالبانو د مشر ملا برادر اخوند ترمنځ څو ورځې وړاندې لومړنۍ لفظي شخړه شوې او بیا یو پر بل ډزې کړې وي. داسې ویل کېږي چې ملا برادر اخوند اوس هم سخت ټپي دی او په پاکستان کې تر درملنې لاندې دی. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه لیدلی وي. که مو دغه ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.